سلام علیکم دوستانو څنګه چې امید دره چې روغ او جوړ به او په ژوندۍ کې به خوشاله د ژوند په سخت لافو کې خوندونه اخلي لکه زمونږه موجود یو په دوبۍ کې او په دوبۍ کې زمونږه پیل ورځ د باران ورېږي ماشاءالله ښه زبردست او دې ټیم کې رفیق خو ستاسو د ګاډۍ را وروسته ودروه چې وخیجو الکا بسم الله الرحمن الرحیم. نو جی زمونږه په دوبۍ کې پیل ورځ ده او باران ورېږي. د ځان سره باران راوړی دی د پاکستان نه. څه کوې رفیق استاذه؟ باران هم راوړی دی که نه؟ کوم طرف ته ځې سړي ته وې؟ واوړی دی. تاسو ټیک نه ده که څنګه وې؟ نه کار نشته دی، ښه سر کړې. یو ودرېږه، موږ به دې نه واوړو. ها رفیق استاذه، څه به کوو؟ چېرته به ځو؟ توري له ورسو توري عثمان خیل خواله هو هو د اوبو د موږ سره اوسئ چې نن به پیله ورځ په دوبۍ کې زموږ د چا چا سره ملاقات کېږي. موږ به څه کوو، څه به نه کوو؟ دا سیم نه روباسو؟ سیم به هم روباسو که نه؟ سیم هم راسره نشته. دا رفیق استاذ به راله سیم روباسي. نو مطلب دا دی چې چا سره مې ګنټې قدر ته کېږي که نه؟ باران ورېږي او شارجه کې ډېرې زیاتې اوبه راغلي دي. په اوبو باندې ورلو خو رفیق استاذ وویل چې دیس از ناټ ګوډ فار مای ګاډي. رفیق استاذ واپس درې واسو لګا وطنه. رفیق استاذ په بل طرف راته بي وګه نه. زمونږ دا ګاډی دی هونډا سیویک، دا ډېر چیت دی. نو دا لږې لاندې او موږ ویلاسې نه چې دلته راته بیا په دې خپو کې اوبه ګرځي او پکې ولاړ یو. نو په دغه وجه باندې موږ ریواز ګیرو لګو په دې کله کې بوتې به که نه؟ ډیکي به ورکې او سزه ګوډې به وجه. زه رفیق استاذ ډیکي ورکې نو دا هم لکه بده خبره ده که نه؟ نو بس را واپس شولو. په بله لار باندې راغلو او هلته د هغې نه هم ډېرې اوبه دي. نو دې نه خو هغه شته لاره ښه وه. اوی لکه دا اوس هم د کلي خوړ دی رفیق استاذ. دا خو موږ هغه شته لارې نه راستانه شولو. د هغې هم کې د سودیانو کار نه کوم، پر پاتې راودوي. یا لازم دی تو بای دا نسنگ شارجه دا یارا شارجه که خودش یو بودی یا ماشاءالله. در نظر آبیا گی کنه زمان سر اوڑری او رومخ که قاسم استاز نمی بودا دلونخوار دا پر خوشی دون که دا دا خواه غجلالا دا پولا نه دا اگه گاڑی باشه داسه چیر مزر لگو کنه. ویل با گاڑی خو ماته بیر ایشان خانه ما بچه ها گاڑی خونن تازی مزر کرده داشه چیر را خطاو تشی چی شیه میده نظر اکو بی مزان تا کن زنی که بخپنه میده نظر اکو بیم چه رفیق استاز بخپنه میده نظر اکی و بیم بیچه لکوات زیزده می سوا کرده گیر نور تاخیری گیر ورو لگو تاخیری کنه روه تا شیه. ماشاءالله ماشاءالله. ډیر په وران ځای باندې رالو یاره. الله پاک دې خیر وکړي. دلته راغلی تا ته موجې په وران راغلی بس یاره بله طریقه نه وه اوس به څه کوو؟
څنګه کار شیخو داسې لوخړې ویشتلې ربي خو استاد دغه سلنسر ډاک شو سلنسر ډاک شو ربي خو استاد وای اوس غاړه د بریدو او وزي پیدا لا سم لري مړ ټیکسی نه مستلمې مړو د خپل دی خپل دی راو مریږي دا ها غاړه کې دوم روبو دی وره کنه ادا ادا خپل هغه خپل روبو تا لګوټ از دیس یار نا غاړه به استاد راخی چې خان عمر غاړي کې نه اوله کا دلته چې د اوبر اغلی خدایا غاړن دوبونه ډکو غاړه مده غلې تر ادان نه کو مده غلې کې مو غاړه ودرو او راځي د بار ماحول ګور یار اغه یو ځکه خلک څه کې مونږ ولګه گاډه باندې شو خو الله خیر وکړو گاډه روته اوه دا وو سمندر دی رافي پوستاګا هغه ټینګه خو روان دی راي ولې وګمې سې ظالمانو حداراله نه دا د دې ټینګرو کار نه دی رافي پوستاګا یعنی بسا میں غاڑی ٹینکری راولی دادا دی ٹینکرو کار ندے اوہو یخنی یخنی مخواہ خیستا زبردست ہے یخنی لخا آگا یاو پا کدس یا ورخاتا شو گاڑی لرالو یار بار سخت ہے یخنی دا یہ بو تو گو رہے دم رو بو پکی ولانی جی نا ربی خستازا زتا ته خبر کوم کنه زه خو نه پیدل ما صحیح شو نو ته خو پیدې کنه تا دومره نه ویل چې ما ته بده چې خدای دې رد دی لګای و کوول وی کنه مرګ بار سی لا بول دی دا د شی وبن دی دا بوز ولاړ نو هغه ته موږ ته چکر و خو تا ول زه چیز اوس بس ک لګوټ دې دس اوس دار طرف وبدی موږ دې سیټ کې ودرې دې خدای نه چرته تلی شو سیمزان ته سمله او سمله پکې وده شو پکې سیټ سمله او وده شو زه ګورم الله دې خیر وکړي به استاد ګاړه تورې او مان خیر لا پسې دا دې پیدل پیدل راوړې دې یو ځل به کتون کو نشان چې کم دې یو بختور انسان دې رحمتونه دې د بارات خاله کوئی زخمات رحمت ته خو اوس مې مسود نه کې چې دی وبه و دی وې سود مې نه کې چې دی وبه مې نه لیدلی هاو کنه تراشه کنه ته په لوکیشن نه پېت څنګه راغلی لوکیشن ری ما خو بس گزرتی چې یو ځای ما ته په ګوته کې زدان راځو تا دا ځای معلوم شو مې کو معلومه بای ته نی بلو دا را ته زو هغه ما ته خورنګم رالې داګه دې دا السلام علیکم کمرا دې سي د خرابل شاندا نه دي دي تل ګاډه تا را څنګه بس وو څه شي نه کی کنه کمرې ته دومره دومره وبراغه دي څنګه او هغه وڅ کټونو ته خسته دي لکه د شادو ګا پال ته جو دي خوشدار دي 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 خدا او بس صرف معقول لا واړه ولا دو معقول می خلکو ته خوده لید توریا معقول خلکو دي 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 معقول خلکو دي دي توریا دا کوي چې معقول خلکو ته وغایا ونه لګي کټین کو دی باران ته مونږ څومره خوشاله یو کال او بل کال کیږي او دا الله رحمتونه دي پا
پمیش کی دو پیری دا پیرا وای ها اوسم دیری تا بوزا رب دی لکای وکا دیری تا بوزا پدی کیم دا گاڑے څنګه را وسولالا ما گاڑی کی دا واسی ولاڑی دی سورا خوان کای مرای کی خوان کای کیشتای واغله چې پکې ګرځي کنه حکومت لا پکار دي دا ته موږ لا کیشتای راولی او موږ په کیشتای کې وځي رو ته بوزیا حکومت لا پکار دي چې د دې وبو بندوباس وکي پرونی د بلدیه واته گاڑی دلته ودرولې څادورې اتا او دا الله نه غیر خبرې ګورې وای ګلې به کیږي خدای پاک په دې باران وکړه وزه چې دې ری ته لا رقم نه کوو توریا دا یې خواسه کوي دا د الله رحمتونه دي زه نه رفیق استاد نه زه خو نه پیدم نو ته خو پیدې کنه د ولی نه لیدلې وبو هغه تا کا خوا کا مې وې اخوا د چې د کو دغه نه راوته دا څنګه تاسو ته موشن کې مون گاڑی ته راوخو ها ا مونږ چې مړ وبکم دي سړی اخ مونږ دا پته نه و چې دا وې دي تا دا چې څنګه معلوم کو اشاره تصویر راونه لګو ها اشاره تصویر ما وې چې د سړی دا صحیح لوکیشن ولې جا چې را پیدا موږي ګوره نه نه ما ته معلومه ما لوکیشن خو وس پویګه ما د غره خوريسته نه يم دا هم ته به د ګوبې لیک تکلیف پیدا تا دلا تکلیف خو خپل کار کوي تکلیف هغه څه مسله نه ده صحیح چې وسم دا سر سوري ته شي توریا قران کې نه را ده دا خله ویری اوس مده کی ورزو ها دوی نه ځان سره ځان وسته په پیسې را ایله کښ خو دې کرا پشاکی گی مرد نظر پشاکی گی مزه چیزی سا پشاکی دارا پی کسا مرد تزا کنه نمی مرد پردا خواه مکنه پشا دارا بوست با میو گرده قسم ندی گردم در دنیا در کار با میو گرده یو بجلی مونه نیسی ها بجلی نیست کرا دار بجلی تلی دکنه دارا بجلی نیست اوه دو با خودم را یخی دیده که بجلی مونه نیسی چرتا توپونه با خو حکومت تم پتا نشته چې سړی دلته پراته دي توریا ته رانه مخکې ځه ډیسټریبیوټر دا د توري کارونه دي او د رفیق استاد اله ګوټال کوم سی ګوروټای په پکړې دا کنه ها ګوروټای په پکړې اره چویلې بل دي راځه رزه کوم نه دی خوړلې دا ګوټونه به به مونږ توري کمره کې وبل نه وایي تر هغه ته په وګو ته کې لام بیگ مو کاټ کې کینو او بجلی وا کنه وا بجلی ویلې بل بس دا چې بجلی ویلې بل موږ بجلی سره را دې نه دی غاړه کې دا راغې ده چې په وخت فلم راځي یا دې کې نه ور دي دې توريا دا دې چې ورشه وي ته دا زه چیک کا نه توريا ورګه ورګه پانی زیاته ټول نو ټوډه نار مجه اوکي غاړه دا راځي وسه کو دي دې پوری وځو کنه خو خلا نه ته بيته ها انګريز ځا شابه کیسه مګه ودا انګريز نو ته راځي نه زه در روانه ما تاسو بیا د کیسه شروع کړئ انګريز د سی انګريز کا ته انګريز پورته دا ګاډي دا ور دا دا څنګه چاله ده خو به کمی دی لګا چی زه خو چوز به کاړی تلوې غما نش کا د توري د برکاته ما به یو کې ګرځم یار څه ویلی بل دی کتن کو کتا سار څه وای وس میم سود نه کیږي وبلې کی دی یار د شپې ته وزارو نه دی دغه اروپا گاډه دی د لاس وزارو درکم ها دا غاړه کې بشتا چې دا کباب ډیر خواږه و چې تاسو غوړي باران کې او کنه نه کا غاپ دی ګو کباب نه شي یو بوت هم نه کتل او به خدا الله رحمتونه دی کال په کال کېږي دا چې په واخر راغلی مونږ چې باران نه وي نو تاسو خو اډو میسج ونه کو چې زه دیر زم
داغه پکې نور دی نور باندې تو کړې پیاله باجی ٹھیک ہے څنګه ہے اور ہاں کین تبګه ودا راغله زدي غاړه کرارم خو دی وبو دی منځ راځه ماړه ودرې دو باران د خیره دا د کمې دو چی ته دی دې تر ته دی را واه دې سيزي دا غلطه وبډيري دیو خو دې خوام دندو نه دی جو خو دې چې په کوم راغله پاک زو وخت دې سي بلار شو دې سي په پاک راغله اواز دې سي راغله مرا دا لېونی دې فلوت خو دې خو تومره خوشاله دي خل دي شته دي سیکانو انا کو دا خوډي رجات دي نو بو ما يې تا ته وبڅوي ته شام مخکې ژه دنیا ما نو ما يې خوډي دا دې مو نه بس دیکھو اب نہیں رہا تھا دیکھو سب بھوکی موٹی دا قصد دا رفیق استاد منه دا دغل دیده عذب بی نبیه درم دیتو خو پیدی دا دا خو پتا وا نوریه جی تا دا شارجی پتا ولیگی بارا بارا دونه گردر تا اونل بیگی شارجی گردر مدر نشتا را دا غاڑا دا ما تنگا دا دا چارج پکی بای پیدی ونه دیگی را ولا را ولا د بوډای پاخه هغه دې واړه وای که شي وعلیکم السلام علیکم پختانه دین دا بس کتون کو دا کمرستی کم خوانی وی کوری دا بل طرف یدی دا یوی دی خواه کتون کو پختانه دین دا بس دا اسلامی دو بیارا بیمارات دا موسی جرا بیرکنه دا لکن مالا دا او بودی یارا دا خلکو گاڑی خراب کو بلیتی بس چلا دی گیلی وز مکنه چلا دی گیلی وز دا اوریا سنگ چلی نا نو پیشی دی دی پاشی ورد نا مالا آسی خلپ کو مانا نا تینکیو برادر اے گود دیس وان کم یو اے یو ویڈیو کتون کو دا باران لگ شوی وس میم سود نکی گی بار بار نشم ویده دیکھ امرال ای وزیر مسود سلامون ای اوزد پی ای پیم نوی شاری دوا نیغ پا نیغا بخير والله سني ما شاء الله جي غير خي جو دادي غوت كي زو غاڑا كي ورے وئی اس میں مسود نکی دی کہے راضا وزرا ور سی دی دا غزی دے نو زب کی وقتی دار نہ رلا ما یارا کتون کو داشی دنیا پا دی ایرپورٹ سنگ را پریخی تاسو کاتی ہے شایدان در یہ ہمارا ساتھ ہے یہ انڈیا کا ہے بنگالی ہے انڈیا پنجاب پنجاب کا ہے
فاجي ہے اچھا فاجی ہے کیسی گپ شپ والا ہے ارون نشتا مڑا دا بنگالی اندی نو باران تو گولو ہو سکے رہا کتون کو بار بار زنده شم ویله شل رونم ندمکی یا دا یو بارانم دمکی کتون کو نو کل کل دا لانا دا باران غوختنه کوی خلقوی دا خلقوی وی دا زخمات تی خدا رحمت تی کتون کو که چوک پی پویگی آقا خلق پی پویگی چه کم مسافر دی او درانه ټاټکی اوچته یې کتون کو هغه خلک یې پوهېږي او ټیکسیانو والا خو مزیر او ټیکسیانو والا هم چوټي د پوه شو دی بس نه خو اتلی چې نه دی خو بس بالکل بند دی اله کتار دی که څه شی دی دا تا ته مانی چې تار دی تا جن نه نشته دی ورګه مرا دی تار دی راوی گئی په چته دی فراتا ها خو تم لاره باندې توري نه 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 درا نه نه خل اخو د شیچه ته واړی خطا کړی دی توري خو نه و نو دا خو ما وړو نو ما چې دغه شی ته داڑی تا تی شای علا مخ کشا شا باو بس ہوا شو رادا ہے دیرا کمی ہوا دا رادا دیری دا پا دی لان وار را دوری خواب گو دی کتون کو دل تا مونگ پا تی کی گوا او بنگالین و سم جوان دے اندوان او بنگالین هر سویلی بل دی میں ایک بار بولا دو بار کبھی بھی نہیں بولا اے سالا بندوی در آئے گا او به نشته دا څه دی دی غاړه کې اوبه د سر شته نه نه دوکان ته دی نه اوبه سم را ده دوکان نه دی را ده دا څه دی اوبه د سرک دی دا دا دی وار کې وردو را ده بیا راضی بر بندی گیزا ترا دا دا سے دے رہا ہوا اختو رادا چی دی دی راضی بان بھائی رادا دے پا بلوچ پختون زندہ باد بلوچ پختون سلامونه یو ځل بیا کتون کو دا مصریان دی او اسلامی دوبه عرب امارات کی ژوند کوي او مټه نه کان دی د دوی نه بم په خیر جوړ تکلا کتون کو دا مټه نه کان دی د کم د څه تعلق ساتي جی دا د سواد سیمې څه تعلق ساتي او ګاډي جوړي او ښه مټه نه کانې ګاپ شپاله یې ډېرې تمبوسه بس چیزو زیشان میده بس رازا کنه زو کنه نو ته څه وږي شوي نه یې یار دسې م نه بودم چې وږي یې نو هلته به بیا ټیم خرابه یو ځل بیا کتون کو رالو اسلامي دوبی عرب امارات ته السلام اوټل نوم څه دی اوټل بس یہ توری بولا گیا جا اوٹل میں کھانا کھاتے آپ کیسا ٹھیک ہو الگ اگر تم کو توری لاؤ سو دھوکہ باندھے ہوٹل کا
او ما ودي ویری چاله د ویری تاسو او بده کا باندې وټر تر او ګوز توره را لې لازم څه کې نام دې دنیا څه کې دا ما ما را باندې دې په باندې اے د تا ته وی ژوند دې ګورې لا سولې وی و دا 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 بلګا بلګا کو زه بار بار نشم وی دې خپل پټی خپل کې دا دنیا خاص کې راشه دا امان ګور د ژوند و دې دا ګورې جراب دے لگا لگر سوایا بالکل ڈیر زبردست دا کوم فیس چې تاسو ښکارې و دي کې لشه کې نشته تاسو بیا باندې یو نور عزیز ته ماته توري ته توري دا کیمرا په تاسو استاد دا زمونږ په ټول استاد ښه کوونه دا هلا ګرم دی ګرم په دې بازار کې دا ګرم ګرم په څه کې ښه دی ڈیر خواہ خبر ہی تھوڑا لمبو راوڑا لیمبو بھی واجو گھر توری توری تے لیمبو خری ہاں راوڑا بچے راوڑا ما دا استاد سو پلے مینا دا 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 دوی خپل مینا دا کتا اور ابھی پوچھتا بلا ورز بیا سم روجا دا اپر اٹھائی منہ کھڑا اٹھال گیا اس بیا رہو تو ہمنگ نہ دو بھائی رے باہر توریا مو خدا سے بے غم نہ سی بدی اٹھال گیا اس بیا بدی لار ورزو اس بدی گاڑی گاڑی تے زوا بیا بدی بو گی زوا نہ تا چھ لتا نس دی ور دے دے رے ہم تے دا واری ہا دا جو کیمرا ہو ربی استاد راجا راج بسم اللہ او دو بسم ریا خی دی ها او ادنا نہ من نہ یار خوشحال ہے لا یار السلام علیکم میرا شکر سے تھینک یو گڈ نائس دی نیکسٹ ٹائم ان یو دس ون کم ادنا نہ پوچھ وی آو چ پوچھ وی تے توری پچھ بانو نیکسٹ ٹائم ان کمی صحیح ہے صحیح ہے بارانی بیا را شروع